د نگران وزیر اعلی په مشرۍ کې د صوبائی ټاسک فورس برای زم مزلا اجلاس شوه. په اجلاس کې کور کمانډر په شمول اعلی سیول چارواکو برخه اخستې ده. علم د ټولو د پاره د کمپاین منځوري ورکړې شوې ده. په مومن ضلع کې د بریګیډ کمانډر ډی سی او د خفیه ادارو د مشرانو ترمنځ ناسته شوې. د امن او امان د ټینګښت، د ملکي او نظامی اړیکو د پراختیا او د اورپې ستونزو د حل لپاره هر اړخیزې مشورې شوې دي. د بریګیډ کمانډر میر علی په مشرۍ کې د شمالي وزیرستان د هڅوخیل، حیدرخیلو، خادی مسکی، هرمز د مشرانو او د پوځي چارواکو ترمنځ جرګه شوې. په وانا کې د جنوبي وزیرستان سکاوټس کمانډر او مقامی مشرانو ترمنځ غونډه کې د امن او امان برقرار ساتلو او په ځوان نسل کې مثبت فکر ته د ودې ورکولو لپاره وړاندیزونو باندې غور شوی. علم د ټولو لپاره د کمپاین د برخې په توګه د کورم ملیشیا لخوا د لویر او مرکزي کورم مختلفو سکولونو، بېوزله او یتیم زده کوونکو لپاره د آرمی پبلک سکول صده کې ویلیا ټیوشن اکیډمي را جوړه کړې شوې وه.